ښه شروع کوئ سکرین شاټ مو ولیدي سکرین شاټ به اوس ووایو د هغه څخه وروسته دغه ساحه چې ده دا په انلاین ډول باندې دغه کوو نیټ بیخي ضعیفه دی دا به چې کله نیټ هلته سم یا هلته څوک نه وي پراخته به په هغه ورځ باندې ووایو یو انلاین ویډیو ده ویکیپیډیا ده سټور دی او مای اډس ان دی سکرین شاټ د دې لپاره استعمالیږي شاید تاسې په خپلو ټلیفونانو کې لیدلی وي دا دغه چې موږ پاور بټن او بل د سټارټ بټن دا دواړه یو ځای سره نیسو سکرین شاټ اخیستل کېږي پر دغه باندې انډرایډ باندې بله وا څنګه دی و یا کمپیوټر کې نه وي دا د دې لپاره چې موږ تاسې د کمپیوټر سکرین شاټ واخلو د کمپیوټر د سکرین شاټ اخیستو لپاره موږ راځو و انسرټ منیو ته په انسرټ منیو کې دغه ساحه دا د سکرین شاټ په نامه باندې یادېږي سکرین شاټ د کومې صفحې سکرین شاټ موږ غواړو چې واخلو لاله خانه چیرې وې دا څو ورځې دا مه کوه ناز باندې خو ما درته ویله ما زه د یکشنبې ورځ باندې شروع کوو او ته زه نه وم خبر بیا نو صحیح دي بالا اوس یو بانه به چې حتما جوړه سي نو مثلا زه غواړم چې د کومې صفحې سکرین شاټ واخلم راځم مثلا یو صفحه خلاصوم مثال د پاور پوینټ صفحه مثلا خلاصوم مثلا دا د پاور پوینټ صفحه ده زه غواړم چې د دغې صفحې سکرین شاټ واخلم هره صفحه چې ستاسو په کمپیوټر کې خلاصه وه د هغې صفحې سکرین شاټ دی درته اخلي مثلا راځم و دغه ته ورډ ته په ورډ کې انسرټ منیو په انسرټ کې راځم و سکرین شاټ ته مثلا پر دې باندې کلیک کوم سکرین کلیپینګ راځم مثلا دا ساحه سلیکټوم دا یو سکرین شاټ واخیستل سو دا دلته په ورډ ډاکومنټ کې پیسټیږي یو دا رقم سکرین شاټ دی او یو تاسو غواړئ چې د خپل وینډوز د کمپیوټر د ډیسکټاپ سکرین شاټ واخلئ د هغه دپاره دا به بیرته کنټرول زیډ کړمه بیا راځم مثلا دا دغه بند دی پاور پوینټ بند دی اوس که چیرې زه ورډ مینیمایز کړم بله صفحه د دې و شاته څه ده د وینډوز صفحه ده نو دی د وینډوز صفحې دغه اخلي سکرین شاټ اخلي هره صفحه چې د دې ورډ ډاکومنټ و شاته وه دی د هغې صفحې دغه اخلي سکرین شاټ اخلي مثلا راځم دا د وینډوز صفحه ده غواړم چې د دې صفحې د دغه ساحې څخه مثلا سکرین شاټ واخلم دا راځي مثلا ته په دې ځای کې پیسټیږي کله چې مو سکرین شاټ واخیستئ دغه ساحه چې ده د سکرین شاټ چې دی دا خپله یو عکس دی او پکچر دی کم تغییر و تبدیل چې موږ تاسې په عکس کې راوستلی سوای دا مو په عکس کې ویلي وه کولی سئ چې هغه تغییر و تبدیل دلته په دې ځای کې هم راولي صحیح دی نو دا د سکرین شاټ وظیفه ده یوه دا لاره ده چې موږ تاسې سکرین شاټ اخلو بله طریقه د پرنټ سکرین په نامه باندې هم یو بټن شته په دغه کې په کیبورډ کې د پرنټ سکرین په نامه باندې بټن شته دغه پرنټ سکرین چې مو ووایي مثلا دا یې زه پرنټ سکرین وامه راځم و پینټ ته مثلا په پینټ کې غواړم کنټرول وی پر وامه دی دغه صفحه دلته هم پیسټوي یعنې د هرې صفحې سکرین شاټ چې ستاسو په کار وي هغه کولی سئ چې د دې لارې څخه هم واخلئ فرق په څه شي کې دی فرق یې دا دی چې په دې سکرین شاټ کې مثلا دا سکرین شاټ به زه بیرته ډیلیټ کړم راسم مثلا په دې سکرین شاټ کې زه یو ساحه ماز دغه کوم مثلا یوازې د دغونې ساحې دغه اخلم سکرین شاټ اخلم یوازې دا ساحه مثلا زما په کار دی یوازې هغه ساحه وراچوي او پرنټ سکرین چې دی هغه مکمل سکرین تاسو ته پرنټوي درته دغه فرق دی سره صحیح سو په کیبورډ کې د پرنټ سکرین په نامه باندې د F12 څنګ ته په دغه ساحه کې پیدا کېږي ځینې کمپیوټرانو کې فرق کوي دا F12 سره په څنګ کې دغه دی پرنټ سکرین په نامه باندې دغه زه باید دلته دغه چک کړم دیم ان سکرین کیبورډ په دې ځای کې پرنټ سکرین کومه دی دغه په دې ځای کې دلته دی پرنټ سکرین صحیح دی په دې ځای باندې هم کولی سئ چې سکرین شاټ واخلئ او ډېره ښه طریقه چې د هغه د ورډ ډاکومنټ د لارې څخه ښه دغه کیدای سي په دې خاطر باندې چې ساحه تاسو انتخابوئ د هغه ساحې سکرین شاټ تاسو اخلئ راځم پسې انسرټ منیو ته لینکس ته راځم لینکس د دې لپاره استعمالوو موږ په ورډ ډاکومنټ کې چې موږ اکسټرنل لینک پیدا کړو د خپل ډاکومنټ لپاره یا انټرنل لینک پیدا کړو انټرنل لینک یا ارتباط او یا اکسټرنل لینک یا ارتباط مثلا زه راځم
دا زما ورډ ډاکومنټ دی. په دې ځای کې مثلا زه دا 100 پاراګراف لرم. اوس دغه ډاکومنټ مثلا ما یو چا ته ورواستوي. مثال په دې ډاکومنټ کې دغه پروفیشنلي دا مثلا هغه نه پوهېږي چې د پروفیشنلي څخه هدف څه شي دی. د دې پروفیشنلي لپاره زه به یوازې دلته دغه آن کړم، ګوندې یو څه کار وکړي تیز یې. ښه ډېر ضعیفه دی. ګوګل صفحه به مو سره خلاصه کړم. دیم ګوګل مثلا په دې ځای کې به نوشته کړم دیم کیټ پکچرز. په دې ځای کې مثلا دغه یو عکس دی، دا عکس یا اسانه دغه بینوا چار سایت ژر خلاصو بی بی سی. دا د یوې صفحې لپاره دونې دغه نیسي چې ویډیو ورته کښته کوي بیخي ډېر وخت نیسي. مثلا دا د بی بی سی یو سایت دی. زما هدف دا دی چې زه دغه لینک ووایم. په لینک کې هایپر لینک. مثلا په دې ځای کې ته باید یو چا ته چې دا ډاکومنټ ورواستوئ هغه دا ډاکومنټ ګوري. په دې ځای کې په دا پروفیشنلي باندې مثلا د سرنوس کلاس یا مثلا د دې سره وڅنګ ته تا بی بی سی مثلا لیکلې ده. د دې بی بی سی لپاره ته کولی شې چې دغه بی بی سی سلیکټ کړې، راسې و لینک ته په لینک کې پر هایپر لینک باندې کلیک وکړې. په دې ځای کې www.bbc.com پر دې ځای باندې کلیک وکړې، دی اوکې کوي. اوس د ده رنګ واوښتی. کله چې زه کنټرول او کلیک پر ووایم دی ماته د بی بی سی صفحه راته خلاصوي. صحیح دی؟ اوس په دې ځای کې وینې دا د بی بی سی یو صفحه راته خلاصه کړه. یا مثال زه مثلا وایم چې په ګوګل کې مثلا یو عکس راچوم او په دې ځای کې مثلا دا زما ډاکومنټ دی. په دې ډاکومنټ کې مثلا په دې ځای کې مثال کیټ نوشته دی. کیټ مثلا کومه پښې مثال د دې لپاره ته راځې اول د واره مثلا په دې ځای کې د کیټ دپاره مثلا یو عکس انتخابوي چې دغه عکس یې زما په کار دی. مثلا دا عکس مثال صحیح دی. اوس دا ساحه زه کاپي کومه، کنټرول سی راځم او خپل ډاکومنټ ته په دې ډاکومنټ کې زه وایم دی چې دا ډاکومنټ وایي تر دې ځایه پورې په دا کیټ باندې خو د ده سر نه خلاصېږي. اوس دا غواړي چې ته ادرس ورکړې چې د کیټ څخه ستا هدف څه شي دی. راځې دلته پر دې لینک باندې کلیک کوې، پر هایپر لینک باندې کلیک کوې. په دې ځای کې هغه لینک یې پیسټوې د پښې د عکس ته هغه چې د پیسټ کوي دلته یې اوکې کوې. دلته دی چې مثلا دا ډاکومنټ وایي کله چې دې ځای ته راورسېدی مثلا هغه سایټ به زه اوس بند کړم، دا سایټ به زه بند کړم دا ساحه. اوس چې زه مثلا په دې ډاکومنټ کې راورسېدلم و دې ځای ته کنټرول او کلیک چې ورسره ووایم دی ماته هغه صفحه راته خلاصوي. نو و دې ته ایکسټرنل صحیح دی، دې ته ایکسټرنل لینک ویل کېږي. د دغه پښې عکس موږ دغه کړي او د پښې عکس په دې خاطر باندې انتخاب کړئ چې شاید په دې باندې مو ډېر ژر سر خلاص. کنیا د یو سایټ نوم هم ورکولی شئ، د خبرو د سایټ ته ورکولی شئ، د ویډیو ته ورکولی شئ، که ویډیو یې که اډیو یې که کتاب یې هر فایل چې یې کولی شئ چې هغه یو لینک ورته جوړ کړئ. نو دا چې څو دا زموږ د ورډ ډاکومنټ څخه د باندې یو لینک پیدا کړي، دې ته ایکسټرنل لینک ویل کېږي. یو بل شی چې دی بل په دغه لینک کې د بوک مارک په نوم باندې دی. بوک مارک په خپل ډاکومنټ کې موږ تاسو غواړو چې انټرنل لینک جوړ کړو. انټرنل لینک څخه هدف دا دی مثلا پر دې ځای باندې زه راځم دلته کلیک کوم، مثال په دا ساحه چې دا مثلا د کابل په نامه دا رقم دی تقریبا لکه زه چې یو فهرست جوړوم. صحیح دی. دا مثلا د کندهار په نامه باندې، ورپسې دا مثلا د هرات په نامه باندې، ورپسې دا مثلا د فراه په نامه باندې مثال. اوس د فراه په باره کې تا ټوله معلومات چې دي لیکلي دي هغه دې په دې ځای کې مثلا لیکلي دي. دا مثلا مثال دا د کابل باره کې معلومات دي. صحیح دی. راځې دلته دا ساحه سلیکټ دا به یو څه غټ کړم، دا
صحیح دی 18 بولډ به هم کمه را به سم و انسرټ ته دا به بوک مارک به جوړ کمه په دې ځای کې چشت نشته کومه دا هم کابل دا به اډ کمه اوکې ورپسې مثلا دغه ساحه چې ده په دې ساحه کې معلومات د کم ځای په باره کې دي مثلا د کندهار په باره کې دي صحیح دا هم کندهار دا به هم یو څه غټ کمه دا هم 18 دا هم بولټ بیرته راځم و انسرټ ته راځم و لینکس ته په دې ځای کې دا به بوک مارک کمه د چیش په نامه باندې دی د کندهار په نامه باندې دا به هم ورات کمه بل په دې ډاکومنټ کې مثلا دغه ساحه چې ده دا ساحه دا مثلا د فرا په نامه باندې ده اوس دا به هم دغه رقم سایز به یو څو غټ کمه چې تقریبا عنوان غوندې سي د فرا ورپسې بیرته راځم و انسرټ ته راځم و لینکس ته بوک مارکس په دې ځای کې دا د فرا په نامه باندې ثبتوم دا هم فرا ورپسې بل کوم ولایت پاتې دی هرات پاتې واوه مثلا په دغه ډاکومنټ کې دغه معلومات چې دي دا د هرات په باره کې دي دا هم هرات دا به هم یو څه خط به یې غټ کړم دا به هم بولډ کړم راځم و انسرټ ته راځم و لینکس ته دا هم بوک مارک دا د هرات په نامه باندې ثبتوم دا هم اوکې اټ اوس په سر کې خو ما تاسو موږ دغه جوړ کړی دی دا د فهرست مو جوړ کړی دی اوس اول غواړم چې زه کابل ته ولاړ شم دلته کابل باندې زه سلیکټ کوم راځم و هایپر لینک ته په هایپر لینک کې پر دې ځای باندې کلیک کوم دا د کابل په نامه باندې دی دا به اوکې کړم ورپسې دلته پر کندهار باندې کلیک کوم راځم و لینک ته دلته پر هایپر لینک باندې کلیک کوم دا د چیش په نامه باندې دی د کندهار په نامه باندې دی به چې کندهار ته ولاړ شم کندهار ورپسې دا ساحه دا سلیکټوم راځم و هایپر لینک ته په هایپر لینک کې دا د هرات په نامه باندې دی دا هم هرات ورپسې دا د فرا په نامه باندې دی راځم و هایپر لینک ته په هایپر لینک کې دا د فرا په نامه باندې دا ځای دی دا اوکې اسبله اوس زه غواړم چې د کابل باره کې معلومات پیدا کړم ډایرکټ په خپل ډاکومنټ کې زه ډایرکټ ورسېږم هغه معلومات ته کنټرول نیسم دی پر د اثر باندې معلومات هم درکړي دي کلیک ورسره وم دی د کابل په باره کې معلومات درکوي دا معلومات چې مثلا خلاص کړه یا ودی وله غواړي چې د کندهار په باره کې معلومات پیدا کړي کنټرول وې کلیک ورسره کوي د کندهار په باره کې معلومات درکوي دغه په ترتیب سره مثلا غواړي چې د هرات په باره کې معلومات پیدا کړي کنټرول وې کلیک ورسره وې د هرات ورپسې دغه مثلا غواړي چې د فرا په نامه باندې معلومات پیدا کړي کنټرول نیسي پر فرا باندې کلیک کوي د راځي د فرا په باره کې معلومات درکوي دا په ورډ ډاکومنټ کې انټرنل لینک سو صحیح دی یو اکسترنل لینک و یو انټرنل لینک و په دغه ځای کې دا یو څه داسې دغه دی داسې مغلق دی اسانه دی خو داسې جنجالي دی که د چا اسانه یې په خلاصوي بیا درته تکرارومه بله ته څه وخت راغللې و دغه درس چې ما شروع کړی و دغه وخت څخه ناست یې ښه ځه صحیح دی نو مثلا زه غواړم چې یو بل ولایت مثلا په دې ځای کې ورواچوم ولې په دې خاطر باندې څوک چې ناوخته راغلی هغه ته یې نه تکراروم په دې ځای کې مثلا د زابل په نامه باندې او راځم په دغه معلوماتو کې مثال دا ساحه د زابل په باره کې معلومات دي اول د واره دلته د زابل په باره کې معلومات چې دي دا اتمی نه دی چې تاسو یې دلته فونټ ورغټ کړئ دا زه په کاسته غټوم په دې خاطر باندې چې دغه یې چې معلوم یې چې دا عنوان دی اتمی نه دی چې تاسو یې فونټ غټ کړئ تاسو جنجالي په دغه خاطر باندې سوچ ما دا فونټونه سر واړوله اوس کې چیرې زه فونټ پر دغه باندې پرېږدم راځم و لینک ته راځم و بوک مارک ته دا د زابل په نامه باندې سو دیم اډ اوس راځم دلته دا ساحه سلیکټوم دا چې مې سلیکټ کړه راځم په هایپر لینک ته په هایپر لینک کې دا د زابل په نامه باندې دی دا به اوکې کړم اوس چې پر دې باندې کلیک وکړم دی د زابل باره کې معلومات راکوي صحیح سو پر دې رقم باندې موږ تاسو کولی شو چې دننه په خپل ورډ ډاکومنټ کې دننه لینک جوړ کړو دا د پاراګراف د اسانتیا لپاره دی خو موږ اصلا دا داسې وخت استفاده کېږي موږ ټیبل اف کنټینټس چې جوړ کړو هغه موږ تاسو په ریفرنس کې وایو هغه ډېر اسانه شی دی دا ټیبل اف کنټینټس چې موږ تاسو فهرست جوړوو بیا چې پر هر عنوان باندې کلیک وکړئ دی به چې ډایرکټ هغه عنوان ته درسي هغه په ټیبل اف کنټینټس کې وایو خو دا فقط یو انټرنل لینک ته وایي یعنې هغه هم تقریبا دا رقم یو وظیفه اجرا کوي ورپسې د دې څخه وروسته دغه ساحه چې ده دا د کراس ریفرنس په نامه باندې ده د کراس ریفرنس څخه هدف دا دی چې مثلا په دې ځای کې
په دغه ډاکومنټ کې په دې ځای کې مثلا تاسو یو عکس راچولی دی then picture مثلا دا عکس دی د دې عکس عنوان دی مثلا picture 1 په نامه باندې دی اوس زه غواړم چې دغه پکچر ته بر ډایرکټ راسم تقریبا هغه رقم کار کوي خو دا د ابجکټس لپاره استعمالیږي چې موږ تاسې ابجکټس پکې کار کړی وي عکس راځم انتخابوم یې دلته بیرته راځم انسرټ ته په انسرټ کې بیرته راځم بوک مارک ته په بوک مارک کې د پکچر په نامه باندې ثبتوم را سره دا پکچر اډ سره سره اوس یو څوک دغه ډاکومنټ وایي شاید د داسې یو شي سره مخامخ شوي یاست مثلا په دې ځای کې پکچر درته لیکلی وي مثلا پکچر دا چې د پکچر څخه ستا هدف څه شي دی او چې چش باید چې په پکچر کې ستا هدف څه شي دی ځینې وخت که مو چیرې لیدلي وای سی پکچر مثلا 1 مثال وای د نور معلومات لپاره دغه عکس وګورئ شاید په ځینو کتابو کې ورسره مخامخ شوي یاست نو راځم پر دې باندې دا ساحه مې لیکړله راځم و دې ځای ته راځم و کراس ریفرنس ته په کراس ریفرنس کې مثلا دا د بوک مارک پر نامه باندې دی بوک مارک د پکچر په نامه باندې دغه ساحه ده دا اوکې سو اوس کوم دی پکچر دغه دی کله چې زه و دې پکچر ته راورسېږم یا د نور معلومات لپاره که چیرې زه پکچر 1 کلیک کوم کلیک پر کوم دی ډایرکټ و هغه پکچر ته بیا راځي نو دا انټرنل لینک سو که څوک په دې لینکو کې مشکل لري ویې وایست